حق دا لکه دا اوړه راوړل دا تروړه راوړل دا د دې بیبي سن دا د دې بیبي ذمہواری ده کدا د دې خاوند کریم راجوت کا وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن دا روزه کې دا اوړه تقسیمېدل نو ډېرې زنانه پکې وفات شوې په تروړو پسې تاسو اورېدلي به یې کنه لیدلي به مې هغه ویډیوګانې یا څه به یې خبرونو کې به راتلل که نه خبر یې ډېرې زنانه دیګه شوي پرېوتې خوږ شوي زخمي شوي څه پکې وفات شوي هم دي نو دغه ټایم کې به زموږ د مازغه شاټ شي اوړه راوړل دا تروړه راوړل دا د دې بیبي سن دا د دې بیبي ذمہواري ده که دا د دې خاوند به اوړه راوړي او چیچیني غوړي راوړي که ښځه به په اوړو پسې ډېږي تاسو نه تپوس کوم خاوند حق دی د خاوندانو نه دا ښځې په اوړو پسې ډېګړي خپلې بیبیانې دا خو د پردې دا خو د حیا شی دی یار دا خو د چاردیوالۍ دننه د ساتلو شی دی زنانو بیبي او خپله خور او لور مور دا خو په داسې قطارونو کې د سړو سره ګډ وډ چې بدنونه یو بل سره جنګ یو ډیکي یو بل له ورکوي دا د دې زنانو بېعزتي نه ده په خپله لاسه د خپل لور خور او بیبي بېعزتي کوو مونږه الله په قرآن کریم کې خبره ختمه کړې راشه قرآن شریف له د هدایت کتاب دی وعلى المولود له مولود له د پلار د بچو پلار ته خاوند هم وایي که نه نو دا خاوند نه دی مولود له د بچو پلار په ده باندې لازم دی فرض دی رزقهن و کسوتهن د دې بیبیانو کپړې او د دې هغه رزق خوراک څښاک دا فرض دی په خاوند دا په زنانو نه دی په بیبي باندې چې زنانه به ګرځي موږ له بچی چیني او غوړي اوړه بچو له هم پیدا کوي او خاوند نه به هم پیدا کوي زموږ په علاقو کې دا کار چنګړیان کوي تاسو چنګړیان پېژنئ دغه روډونو په غاړه بازارونو ته سار چې لوډرې ډکې کړي او ګاډي او دا هغوی تور رنګونه دي د الله مخلوق دی په سپک نظري نه وایم دا دې په دغه کې نه راولي په لویه کې خو هغه چنګاړیان دا تورې زنانه سار ګاډي دي ډکې سار وختي د چوکونو کې تقسیم کړي تخبې کې او یو ځای بل ځای مردان کې او بس بیا خاوندان هلته ناست وي دا شپېلې میلې وایي او هلته په خپلو ټینټونو کې او بس ماښام بیا ورپسې راشي او خپلې زنانه هغوی ټوله ورځ خیر غواړي نو په ښځو خیر راغونډوي او په خپل هلته چې کوم دی ډډې ویلي په ګوته پراته دا د چنګاړیانو کار دی دا د مسلمانانو کار نه دی په ښځه باندې پیسې ګټل او دا د بې غیرتوب کار دی دا د حیادار او د غیرت کار نه دی دا رزق د بچو د بیبي کپړې جامې خوراک څښاک دا ذمہواري په چا ده دا په خاوندانو باندې ده دا په سړو باندې ده